قولي. صدق الله العلی العظیم. حضار گرامی، مهمانان گران قدر و مسئولین امارت اسلامی، از همه بیشتر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جای افتخار است که امروز دو تا پیشرفت بسیار مهم فرهنگی و تاریخی را شاهد هستیم. بزرگا اشاره کردن مظالمی که صورت گرفته در 20 سال گذشته، جنایاتی که انجام شده، مثل که یادآوری شد بسیار کم دیده شده که جنایتکارا مشخص شوند و همچنان جنایاتی که انجام شده مستند ساخته شوند و به حافظه تاریخ سپرده شوند. یکی امروز الحمدلله رسانه ما به نام میثاق این مسئولیت بسیار مهم و عمده را به دوش میگیره و مستند را از ظلم و وحشت او عمال بیگانه ها که 20 سال مردم خود را کشتن و به وطن خود جفا کردن، از او مستند می سازه و به حافظه تاریخ می سپاره. یک شاهکار است، به خاطر که قضاوت های بعدی به اساس همین مستندات که بسیار قوی خواهد بود و استدلال خوب به اساس آن خواهد شد صورت خواهد گرفت. گام دومی که اینجا اشاره شد، خود رسانه میثاق هم رانمایی میشه و یک رسانه جدید در فضای رسانه کشور است که ما برشان تبریکی میگیم و این گام را واقعا هم گام ارزنده و با ارزش میدانیم. چقدر هم که رسانه های ما زیاد باشه، فعال باشه، اصولی باشن و با مسئولیت فعالیت رسانه‌ای خود را انجام بده، به معنای ازی است که معلومات واقعی و دقیق به اذهان مردم انتقال خواهد شد و جلوگیری از شایع افغانی، پروپاگاندهای بیجا و همچنان دسیسه های دشمن از طریق میدیا جلوگیری خواهد شد. واقعیت های دقیق به اذهان مردم خواهد رسید و همچنان به اساس همو واقعیت ها تصامیم ملی و اجتماعی گرفته میشه که یک دستاورد است و در عصری که ما زندگی میکنیم رسانه بسیار اهمیت جدی داره و حتی تمام افکار عامه را توجیه میکنه و به یک سو در حرکت میاره. از او خاطر میثاق رسانه است انشاءالله که با مسئولیت خوب و تعهد خوب خواهد تانستی مسئولیت سنگین را تا منزل برسانه و همچنان گام ابتداییش که ما مستند مشاهده میکنیم هم بسیار با ارزش است. از آنها میخواهیم که گام های استوار دیگری را هم در این راستا بردارن و مستندات دیگری را هم داشته باشند تا مردم ما بیشتر در آگاهی قرار بگیرند، بخصوص نسل‌های بعدی که از این واقعیت‌های که گذشته دور بودن و یا صرف به حد یک آگاهی خبر خواهد بودن، روی سند و روی دلایل آن را خواهد دیدن و خواهد شنیدن و با قضاوت خواهد کرد. ورونو د خوست ضربتی ځواکونه سیادېدل او دغسې نور 02 01 02 03 دا صفرونه چې امریکایانو هغه ځواکونه کوم تربیه کړي وو د هغو د استخباراتو لخوا نه متاسفانه د اشغال په مختلفو دورونو کې دغسې پیښې ډېرې زیاتې سوي دي او بیا تکرار سوي دي. ما په یو تاریخ کې ولیدل کله چې د شوروي یرغل په وخت کې د هود د درېیمې قضیه په هرات کې پیښېدله. روسي مامورین هلته وو، د KGB مامورین، هغوی خپل مرکز ته د دغې واقعې یو نقل کوي او ډېر سخت تشویش ښکاره کوي. ورته لیکي چې دلته چې کوم افغانان موږ مسلح کړي دي او دلته هم د خلکو د هجوم مخ ته درولي دي، دا دومره بېرحمه وو، دومره قساوت قلبه وو، دومره یعنی
ظالمان دي چې مخامخ په عامو خلکو باندې ډزې وکړي او مخامخ په عامو خلکو باندې بریدونه وکړه او دومره کسان یې ووژل. که دا حالت دوام کوي هغه وخت ورته لیکي چې موږ په افغانستان کې شکست وکړو. KGB هغه مامورین چې په هرات کې په هغه وخت کې د داخلي اموالو په څنګ کې فعالیت کوي یا امر ورکوي یا اردر ورکوي، هغوی خپله KGB ته مخابره کوي دغه راپور چې که دا حالت دوام وکړي موږ په افغانستان کې شکست وکړو. ځکه دلته دغه افغانان دومره قساوت قلبه دي چې مخامخ په خلکو باندې ډزې وکړي ویستل. د دې معنی دا وه چې روسان هم هغه ظلم ته حیران وو چې دغه افغانانو په خپلو خلکو باندې داسې وحشت جوړ کړ. درېیم د هود قضیه موږ تاسې یاد 4,000 افغانان پکې شهیدان شوي دي په هرات کې. دلته د امریکا د اشغال په وخت کې هم دغسې وسول. د امریکانو استخباراتو CIA په ډېر دقت سره افغانانو کې یو چاڼ وکړ. هغه ظالم خلک چې هغه په طبیعت کې سخت زړي وو، بې پروا وو او هیڅ ډول اخلاقي اصول نه مراعات کول، هغه یې د ټولنې نه د پیسو په وسیله باندې په ډېر خاص مهارت راټول کړل. د تنها په خوست کې خو نه، په نور جو کې موږ دغسې کسان درلودل. په کندهار کې د رازق په شکل باندې په دغه 01 02 او 03 په ولایتو کې تقسیم شوي. دا خلک راټول کړل د دې په خاطر د دوی یوه ځانګړنه دا وه د دې ځواکونو چې دوی قساوت قلبه وو، ظالمانو، بې پروا وو، د خلکو د وینې تویېدو په مقابل کې د خلکو سره د ظلم په برخه کې د هیڅ اصولو پابندي نه درلوده. دا خلک امریکایانو ته خوښ وو، همدا خلک یې په شا ټپول، تقویه کول. کله چې په خوست ولایت کې جهاد هغه وخت ډېر شروع سو، نو طبعا هلته امریکایانو ډېر غټه اندېښنه درلوده. بیا د استخباراتو د CIA یو مهم مرکز هلته نقل شو. یو ځل یو ډېر غټ برید هم پرې وشو، ډېر تلفات هم ور واوښتل او ډېر سخت پکې ودرېدل. دوی غالبا اعلان وکړ چې 9 تنه د CIA خاص مامورین پکې له منځه تللي، یوه ښځه یې مشره وه. دغه ماموریت چې هلته انتقال شوی هم د دې دپاره و چې دغه ظالم ځواک هلته تربیه کړي او ویروزي او دغه ظالم ځواک باندې بیا افغانان وداړي. دا ظلمونه او دا وحشتونه اوس خو عفو سول، بیخي سمه ده، الله به دوی سره معامله کوي، موږ یې الله ته سپارو. اوس به خپله اجتماع په دې نه خرابو چې بیا دا دردونه تازه کړو. خو د دوی د اعمالو مستند کول ډېر ضروري دي. د دې لپاره چې لکه نظري صاحب محترم چې اشاره وکړه چې موږ په آینده کې بیا له دې ناحیې نه ونه چیچل سو، د دغو ظلمونو قربانی بیا نه سو. اگر ما همچون مستندات نداشته باشیم، از وحشت‌ها و مظالم نسل‌های بعدی را آگاه نسازیم و از این اشخاص و افراد بدی که در جز جامعه ما بودن و علیه جامعه ما استفاده می شدن، اگر مردم ما از این آگاه نشوند، بارها ما بازم خدای نخواسته قربانی همچون دسته ها میشه. از او خاطر لازم است، ضروری است که هم از به شکل کتبی به حافظه تاریخ اعمال و کارکردهای آنها انتقال شود، هم فعلا که ما در عصر دیجیتال زندگی میکنیم، در عصر ویدیو و سند زندگی میکنیم، تصویری باید آنها مستند شوند، به حافظه تاریخ سپرده شوند تا با دلایل قوی ثابت شود که این اشخاص ظالمترین اشخاص همون زمان بودن، بدترین مردم جامعه ما متاسفانه بودن که در جامعه تربیت شده بودن و علیه جامعه قرار گرفتن. و در آینده افغانا از این نوع نسل و از این نوع اشخاص بد بسیار دور باشن و خودداری کنن که آنها را باز اسلحه به دست نتن و باز قربانی نشه که مردم ما را با این نیروی بد و با این افراد بد اخلاق بگزند و همچون تاریخ سیاهی را باز برای ما به جا بگذارن. یگانه راهی که جلوگیری میشه همین مستندات است، به خاطر که تاریخ به خاطر 2 هدف نوشته میشه و ثبت میشه و حفظ میشه. از خوبی های تاریخ استفاده سالم میشه، تقلید میشه، جامعه را به رفاه میرسانه، چون یک بار که یک جریان تمامش میگذره و مثبتات آن را ما جمع میکنیم، یک نوع معلومات بسیار خوب و دقیق را به انسانهای بعدی به دست میتیم که پل آنها میشه و به اهداف رسیدن بسیار آسان و سریع میشه. و هدف دوم تاریخی است که بدیهای تاریخ از بدیهای او زمان که در تاریخ نقل میشه خودداری صورت بگیره و باز تکرار نشه، جلوگیری از تکرار بد حوادث بد و رویدادهای بد صورت بگیره. این مسئولیت همه
قلم به دستای ماست، مسئولیت همه رسانه های ماست و مسئولیت همه دانشمندا و علمای ماست که همچون مستندات را هم تایید بکنن و هم تقویت بکنن و هم امارت اسلامی افغانستان ارگانهای مربوط باید زمینه خوبی را مساعد بسازد تا در مستندسازی نظام دقت خوب صورت بگیره و این روند تسریع شود و همچنان ما بتانیم در آرشیف خود جنایات را که انجام شده همه چیزایی که جمع بسازیم و او باز با گونه درست و فنی و دقیق نقل بکنیم به نسل‌های بعدی. یک معلومات کوتاهی که ما در راستای وسایل و ویدیوها و تصویرهای مستند داریم این است که کمیسیون فرهنگی که در زمان جهاد فعالیت میکرد، خدمت میکرد، در چند سال اخیر ما مسئولیت ریاستش داشتم. ما بسیار زیاد از مواد تصویری را با خود حفظ کردیم. در آرشیف عالم محفوظ است. من تلاش میکنم که هنوزم 2 تا آرشیف داریم ما. یکی آرشیف است که تصفیه شده او را ما با بعضی از جایی که حفظ میشه به او سپردیم و بعضی آرشیفی هم هست که بسیار دور و دراز و کلان است و یک تصفیه خاص میخواد از لحاظ فنی که دقیق شود. انشاءالله سر از اون کار روان است. ما خوش هستیم که ریاست حفظ آثار جهادی بتانه که ما مواد را برشان بسپاریم، آنها را تفکیک بکنن و دقیق بسازن، بعدا رسانه های موضوع استفاده بکنن و مراکز تحقیقاتی از آن استفاده بکنن. همچنان ما آرشیف کتبی را هم داریم. تمام عملیاتی که از 2006 تا 2020 علیه اشغال اجرا شده، تمام عملیات با تاریخ و تلفات و جزئیاتش ثبت است و همراه ما نوشته که یک بخشی عظیمی از تاریخ است. همچنان ما یک کلیه از جنایات را داشتیم. او زمان هر ماه یک گزارش بسیار دقیقه که مستند میشد با دلایل زیاد او را ما نشر میکردیم و مجموع آن آل هم هست که انشاءالله به شکل کتاب هم ترتیب و تزیین خواهد شد. انشاءالله که مسئولینی که در ریاست حفظ آثار جهادی کار میکنن، یک تان از رئیس ایبای امیر ریاست مسئولیت آن را داشت و به نهایت رسیده. چیز دیگری هم است که امارت اسلامی افغانستان در ضمن جهاد از سالیان اول تا سال 2020 و 21 چقدر اعلامیه هایی که ما داشتیم، چقدر موقف گیری های سیاسی و رسمی که داشتیم، همه جمع است و در یک شکل کتاب انشاءالله او هم تقدیم جامعه خواهد شد. هم چیزای کتبی مهم است در این بخش و هم چیزایی که در تصویر است مهم است، دیجیتال است مهم است. از او باید استفاده سالم صورت بگیره و به گونه‌ای که حالا می‌بینیم شاهد هستیم که مستند ساخته شده و ما انشاءالله مشاهده میکنیم و میگونه ارائه شود، جامعه از گذشته ها آگاه شود و در آینده ها از بدبختی هایی که ما داشتیم یا گذشت خودداری شود و جلوگیری شود. با این خدمت بسیار ارزنده و مهم است. یک بار دیگر از اداره میثاق قدردانی میکنیم و تشکری برشان میگیم و تبریکی برشان میگیم که گام های ارزنده و مهم را برداشت و این مجلس را ساخت و یک اثر مهم و یک سند مهم را به جامعه خود تقدیم میکنه. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.